السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبادة بن سامت راتنوس خرواتي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ورسول الله صلى الله عليه وسلم ويلي دي أزمنوا لي ستا شبجو شانو زمانات راكي ما تر رسول الله صلى الله عليه وسلم زب تاس تد جنات زمانات ترك نشبجو شانو زمانات راكي زبم د جنات زامنس. رسول الله صلى الله عليه وسلم رشتيا واس إذا حدثتم شي خبري قوي درواغ ما واس وأوفوا إذا وعدتم وفاك وكم وعدت وكي فراغ باندي بيا خيزي بشي ما نكيزي ما أو ركوي هغا أمانتون اجتاشتو وشائشي بأمانة الخانات مكوي واحفظوا فروجكم أقبل فرزون وساتي أقبل فرز ده حرام ولنروا ولزناس خوساتي وعزوا أبصاركم رسول الله صلى الله عليه وسلم مارك ويتاسي دا سترق وساتي دا حرام وكتلو تا يعني دي برضي وشوزو والكانو تا أو لا سنة وساتي دا حرام وراخ سلوسخ نو رسول الله صلى الله عليه وسلم مارك ويزا ستاسو دا جنات سامينيم كدا عشان تاسو فزان كراوستر. او دا غرانګه د عبد الرحمن بن حارث از خروات یو مرد رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک سره ملګری و د اوبره او غشت او د سوک بیا مرد رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک سره ریسلو رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک و يرتول ما عمل حملناكم على ما فعلتم سوجد شتا سره ریسیاس او هغه عبد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا صدا یو مش سره تقسیم کله مجر طول حب الله ورسوله ده على محبته ده على هذا رسول محبت را اخستی و رسول الله اسلام بارك ول فان احببت ان يحبكم الله ورسوله كتاس تداق اندر کی ده الله ده على هذا رسول سره مين او محبت وكي او اغستا سره محبت وكي نور رسول الله اسلام بارك طول ادا کوي امانت چې امانت هي سوت تکشیر دي واست خو اذا حدثتم رشتيا واس په خبرو کې چې تاسو خبرې کوي واحسنوا جوار من جواركم هو لهم سايغان سره تاسو ښه کوي لهم سايغان سره نه کې کوي نو به الله درس خوشاله رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک خروایت عبد الله بن عمر بن عاص رضي الله عنه روایت کړی رسول الله صلى الله عليه وسلم الأربع من كنا فيه كان منافقا خالصا ده سلور شان كفو شان كرال أغا منافق دي أو كده سلور شان سخيب كرال ينبيع يو على مدى نفاق بكشي ده رسول الله صلى الله عليه وسلم الأمانات شوار كي خانات كي كي أو خبري كي درواغ واي وإذا عاهد غدر شو عدوك بيا غدروك بشي مانتياوك دوكا كي وإذا خاصم فجر او کوم چې د چا سره جنگ ښکنځل کوي دغه څلور خویونه کټول په یو چا کې راله دا منافق خالص منافق دی بل شی نه کې ځایېږي منافقین هغه دي چې هغه د دوزخ سخت عذاب منافقینو لري او رسول الله صلی الله علیه وسلم که د دوه څخه یو عمل کرالی نو بیا یو علامه د نفاق کراله الله جل جلاله دي موږ او زموږ جامعه وساتي خو دا ټول اعمال په موږ کې شته. أو دغرانغ دا أنس بن مالك رضي الله عنه خرواتي وقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم بارس خم يأوردي سلاس من كن فيه فهو منافق دري إيش أنت بيوشا كراسي داس خاص منافق دي وإن صام وصلى وحج واعتمر كثم هجونك كثم المنزونك ثم رجينس او وقال اني مسلم او قسم دغه سړی ناری وای چې زه مسلمان یم منځونه کوي روژې نیسي عبادتونه کوي دا منافق دی منافق د کافر یوه معنا ده منافق دا دی چې په دنیا کې نوم د اسلام پر پروت وي نور دننه یې عقیده د کفر رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا حدث کذب چې درواغ خبرې کوي درواغ وایي واذا وعد اخلف چې وعده وکړي مخالفت کوي وإذا أتمنى خانة أو شيء أمانات فلا سفر خيانات كي أنو دا وسمش في زمانك سوونا ديرت أمانات نيو چاة خلق قرض ورك ما
بیا خپل قرض نسیزین اخستای پروی چه شی خرس که پا پور بندی بیا خپل پور نسیزین کشاله نون راس نون راس در طول شام پا دی زمانه که موجود دی نوزه که رسول الله سلام برای که پا آخر زمانه که با سپن و سپن و پل منزه ولا لیو با مؤمن نیوی لمنافی قدقه مانه چه مؤمن ند رسول الله سلام ویلم لا تر موزین با یو مؤمن نیوی بل روایت راجی رسول الله سلام ویزر نپاره پا پل منزه ولا لیو نو امام نیولی بیتر مؤذن پوری به یو کې مؤمن مسلمان نه وي منافقم وي هغه دغه زموږ داور دی دغه تورمخ پنجپریان وابیان چې راووتو دا د دوو داور دی بیا وعده خلافي په موږ کې یو عادت ګرځېدلی دی درواغ په موږ کې یو عادت ګرځېدلی دی خیانت په موږ کې یو عادت ګرځېدلی بس ما مسلمان است معنا که مې هر څه کول که مې د کفر غلامي کول که مې کفر کاو کوم شراب خوړل کوم زناوې کول کوم روایتتونه کول کوم غلاوې کولې کوم په تجارت کې دوکه کوله بس زه مسلمان یم دا مسلمان یو نوم دی راباندې پروت دی او د اسلام لمن پراخه ده بیخي او دغه رنګه د صفوان بن سلیم څخه روایت وایي قال قیل یا رسول الله یو چا و رسول الله صلی الله علیه وسلم أي يكون المؤمن جبانا أي مؤمن بغيرته يسل جنگ بيريش قال نعم هو مؤمن بغيرته قيل له أي يكون المؤمن بخيلا فمؤمنان كبخيلان وكان يولوهم رسول الله صلى الله عليه وسلم دير مؤمنان بخيلان قيل له أي يكون المؤمن كذابا رسول الله صلى الله عليه وسلم أي مؤمن دروغ جنوي رسول الله صلى الله عليه وسلم ليا مؤمن دروغ نواي انه دا دروغ تر بغيرتيا او تر بخلا سخت عمل دی سخت گناه دا او مش تمره کنه غشتی او دا غرنگ در رسول الله صلی الله علیه و سلم مارکس خروات دی دا ابی بریده الاسلامی را تنوه یا سمعت رسول الله در رسول الله صلی الله علیه و سلم سمی اواو ردن رسول الله صلی الله علیه و سلم الالا ان الكذب يسود الواجه فتاکیک سر درواغ مختوری و نمیمت عذاب الخبر دا چول گری دا عذاب دا قبر دی نو درواغ چې دی هغه د انسان مخ توروي او چغلګري د عذاب د قبر ده او دغه رنګه په بل حدیث کې راځي د ابوهریره رضی الله عنه څخه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بر الوالدین یزید فی العمر د مور پلار سره ښه کول دا په عمر کې برکت اچوي والکذب ينقص الرزق والکذب ينقص الرزق درواغ رزق کموي والدعاء يرد القضاء دعاء قضاء ردوي او دغه رنګه د عبدالله بن عمر ته نوم بارک څخه روایت دی واذا كذب العبد تباعد الملك منه ميلا ميلا من نتن ما جاء به ويو انسان چې درواغ وایي هغه ملایک یو میل د رحمت ځین لرې چې د رحمت ملایک ځکه چې هله ده سره کومه بدبیي د درواغ وایي او دغه رنګه د ابوهریره ته نوم بارک څخه روایت دی چې انه قال من قال لسبيه که یو چا کشنې ته وویل تعال راسه دا درواغ ثم لم يعطيه فيه كذبة دا درواغ دي او دا غرنگا دا عبد الله بن عمير تنوز خرواتي و ازما موري وقت زروا بلا لم الوراس او رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك ناس رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك و ازما مور تول ولايتي را دلاري تي چاد سواركي ازما مور تولو يا رسول الله خورما وركوم رسول الله صلی الله علیه و آله ورته وویل که د چیرې نه وای ورکړې د په دروغجنانو کې به حساب ورسې وای ترغیب الترهیب جلد دریم صفحه درې سوه نهه پنځوس الترغیب فی الصدق والترهیب من الكذب والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته